أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. مخکې آیت مبارکه کې دعوت توحید وکړله چې خاص الله تعالی لرا د ځمکې او د اسمانونو بادشاہي ده او ټول تصرف صرف د الله تعالی په قدرت کې دی. دې آیت مبارکه کې د هغې دلیل پیش کړي اجمالی دلیل چې دغه په دې خبره باندې دلیل دا د ځمکې او د اسمانونو پیدا کول. ځمکه ده او اسمانونه دي، نو هر شی د هر شي وجود دا په خپل جوړونکي باندې دلالت کوي. که مونږ یو شی اینو نو خود به خود ذهن ته راځي دا به چا جوړ کړی. دغه شانتې ځمکه او اسمانونه د دې دا وجود په خپل جوړونکي په وجود باندې دا دلیل دی. او فرمایي چې دغه شانتې د شپې او د ورځې بدلیدل، ورځ راتلل او شپه راتلل، یو غټ نظام دی او د هغې د موسمونو سره یو تعلق دی. د ورځې هغه اوږدېدل او د شپې وړه کېدل، یا د ورځې وړوکې کېدل او د شپې اوږدېدل، یخني او ګرمي راتلل، د سپوږمۍ او د نور نظام، دا ټول په دې دلالت کوي چې دا دومره یو کامل نظام دی او په دې کې دومره زمانه د یو منټ فرق نه دی راغلی. د پوره کال نقشه زموږ سره لګېدلي، هر نقشه کې ورکړي په پلاني تاریخ په نور په دې ټیم راخیږي او په دې ټیم به پریوځي او هغه په زرګاو کلونه وشول، هغه شانتې نور په هغه تاریخ په هغه ټیم راخیږي او په هغه ټیم باندې پریوځي. په دې کې د فرق نه راتللو وجه دغه ده چې څوک انتظام کوونکی د دې انتظام کوي. فرمایي چې لا آیات، دا نښې دي، دلایل دي لأولی الالباب، د عقل د خاوندانو دپاره. دغه شانتې آیت مبارکه په سوره بقره کې تیر شوی دی، نو پای کې هغه نور اشیاء هم یاد کړي دي چې دا د الله د قدرت دا نښه هم ده او هغه هم ده او هغه هم ده. او دې کې مختصر تذکره وکړله، پای کې لآیات لقوم یعقلون، او دې کې وایي لآیات لقوم لأولی الالباب، د عقل د خاوندانو دپاره. نو د عقل د خاوندانو دپاره مختصر خبره کول هم کافي، او چې کم د عقل خاوند نه نو بیا د هغوی دپاره زیات وضاحت پکاري. الذین یذکرون الله، فرمای چې د عقل خاوندان څوک دي؟ فرمای دا هغه خلک دی چې دوی یادی الله تعالی قیاما په ولاړه، وقعودا او په ناسته،
وعلى جنوبهم او په ملاسته په اړخونو خپلو باندې. یعنی ګویا چې د عقل خاوندان هغه دي چې کم په هر وخت کې او په هر حالت کې الله تعالی یادوي. ځکه چې یو سړی به یا ولاړی یا به ناسي او یا به ملاسي، نو دی که ولاړ دی او که ناست دی او که ملاست دی، په هر حالت کې دی الله تعالی یادوي. نو مراد دی دا دی د عقل خاوند هغه کس دی چې دی هر وخت الله تعالی یادوي. او حدیث شریف کې راغلی دی چې د قیامت په ورځ باندې به आवाज وکړلی شي چې عقلمن خلک پاسئ. نو تپوس به وکړلی شي چې عقلمن خلک څوک دي؟ نو فرشتې به ووایي چې دا هغه خلک دي چې دوی به الله تعالی یادو په ولاړه او په ناسته او په ملاسته، او فکر به یې کو په اسمانونو او په ځمکه کې چې ای پروردګاره تا دا اسی نه دي پیدا کړي، عبث نه دي پیدا کړي. د ځمکې او اسمانونو په تخلیق کې فکر کول. نو بل تفسیر د حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ او د حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ په حدیث کې ورکړی دی چې د دین مراد د منځ درې حالتونه بیان کړي دي چې منځ دی دا په درې طریقو سره کول دي. د ټول نه اولا او بهتره طریقه دا ده چې په ولاړه سره وکړلی شي، او کچری یو کس د ولاړې طاقت نه لري نو بیا د مونځ په ناسته کوي، او ناسته چې ده دا په ولاړه پسې دویمه درجه لري. او د هغې وجه دا ده چې په ناسته باندې په مونځ کولو کې رکوع او سجده صحیح طور باندې ادا کولی کېږي. صرف قیام چې دی هغه د مونځ نه ختم شي د عذر د وجې نه چې یو کس هغه بیمار دی نشي ودرېدی، او بیا نفل مونځ چې دی دا په ناسته کول بغیر د عذر نه هم جایز دی، ځکه چې د مونځ اصل مقصد عاجزی کول دی د خپل معبود مخې ته. عبادت عاجزی ته وایي، عاجزی پیش کول. او په ناسته کې عاجزی شته دی. نو فرمایي چې په ناسته باندې مونځ کول چې پای کې رکوع او سجده دا صحیح طور باندې ادا کولی کېږي. دا دویمه درجه ده په ولاړې باندې د مونځ کولو پسې. او دریمه طریقه چې کله یو سړی نه په ولاړه مونځ کولی شي نه په ناسته کولی شي، نو دریمه طریقه بیا د ملاستې ده. یعنې یو سړی شاته بوج کېږدي او هغې ته ډډه ووایي او خپې غځولي چې دی کېناستی نشي، بیمار دی، نو په ملاسته مونځ کوي. یعنې د ده سر لږ راچوت کړلی شي، د ده خپې قبلې طرف ته غځېدلي او د ده سر لږ راچوت کړلی شي، شاته ورته بوج موج ایښودلی شي، یا د هسپتال هغه کټ چې هغې نیمه حصه راچوتېږي، نو هغه لږ راچوته کړلی شي چې د ده د سر په باقي وجود باندې قدرې اوچتي، او دی بیا مونځ کوي. نو دی بیا رکوع او سجده د سر په اشارې سره کوي. دا درې طریقې هغه د مونځ کولو ذکر دی.
گویا چې د کرسۍ دا طریقه چې ده د مانځه طریقه نه ده، دا د مونځ شکل او اهیت په دې کې اړوشته دی نه، او بله دا ده چې په دې کې عاجزي نشته دی. کرسۍ ناسته خو هغه ډېره غټه نشه لري، نو په دې کې د عبادت پهلو ډېره کمه ده. لہذا کم سړی چې په ناسته باندې مونځ کولی شي، د هغه دپاره په کرسۍ باندې مونځ کولو ګنجایش نشته دی، ځکه چې په مانځه کې مقصودي شی سجده کول دي. دا کرسۍ چې ده دا بیا نه ناسته شوه نه ملاسته شوه. او که چېرې یو کس ته داسې عذر دی چې دی فرض کې نشي کېناستی په ځمکه باندې، او د خامخا په کرسۍ کېني، نو دی به بیا په قیام کې ودرېږي نه. اکثر ملګري داسې کوي چې هغه په قیام کې ولاړ وي او چې بیا رکوع له لاړ شي، بیا چې سجدې له ځي نو کېني. دا طریقه په فقه په کتابونو کې یا په احادیثو کې د دې طریقې هیڅ تذکره نشته دی. نو دا ګویا چې یو نوی هغه انداز جوړول دی. نو بیا داسې نه ده پکار. که بیا یو سړی بیمار دی او د صرف په کرسۍ کې ناستی شي، نو بیا به دی داسې کوي چې دی به قیام نه کوي، دی به په قیام کې هم ناسي او دی به په رکوع سجده په ټول حالتونو کې دغه کرسۍ باندې ناسي. د قیام دپاره ودرېدل دا بیا درست نه دی. نو فرمایي چې عقلمن خلک هغه خلک ته کم خلک چې الله تعالی یادوي قیاما په ولاړه، وقعودا او په ناسته، وعلى جنوبهم او په خپلو اړخونو باندې، ويتفکرون او دو فکر کوي فی خلق السماوات والارض د ځمکې او د اسمانونو په تخلیق کې، د ځمکې او د اسمانونو په تخلیق کې فکر کول، تحقیق کول، سرچ کول. دې ته علم وای، دې ته ساینس وای، دغه ته ټکنالوژي د دې نه خود به خود را حاصلیږي. څونه چې هغه پوهه او علم حاصلیږي، نو دای په نتیجه کې خود به خود ټکنالوژي ترقی کوي. نو ګویا چې مسلمانانو ته د علم حاصلولو، غور فکر کولو د اسمانونو او د ځمکې کې دا خاص طور باندې حکم راغلی دی. زموږ خو مزاج دا جوړ کړلی شوی دی چې بای دا سبجیکټ ووایه په دې کې زیاتې نوکرۍ دي، او دا سبجیکټ پرېږدوه په دې کې خاص نوکرۍ نشته دی. حالانکې پکار دغه ده چې مونږه هغه تعلیم د علم دپاره، د پوهې دپاره د کائنات باندې ځان پوه کول، دا څه چې مونږ ته ښکاري په دې ځان پوه کول، دا څه دي، دا څنګه کیږي. دغې ته د الله تعالی د قدرت نښې وایي. باران څنګه کیږي او وریځې څنګه راځي او بوټي څنګه راخیږي، د انسانانو دا زندگی څنګه چلیږي، د ځناورو دا زندگی څنګه تیری. د دې خبرو زده کولو ته علم وایي، او ساینس ورته په انګلیش کې وایي. ساینس په انګلیش کې علم ته وایي. نو دغه فرمایي چې دا غور فکر کول دا بعینه عبادت دی، او د عبادت مقصد دی. څومره چې یو سړی په کائنات کې پوهه حاصلوي، دومره به دی د الله تعالی نه یره سوا کېږي. انما یخشى الله من عباده العلماء.
یقینا د الله تعالی نه زیات یریدون کی خلق هغه دی کم خلق چې زیات علم لري. او مفسرین ورکړي دي چې د دې نه خاص طور باندې د کائنات علم مراد دی. دنیا او ځمکه او اسمانونه په دې باندې ځان پوهه کول چې دا څه دي او دا څنګه چلیږي. نو کوم سړی چې په دې باندې څومره زیات پوهه وي دومره به دی د الله تعالی نه زیات یریږي، دی به دومره د الله تعالی د قدرت زیات پیژني. او کم یو سړی چې د ځمکې او د اسمانونو د دې علم نه څومره ناخبرې، د مثال داسې لکه یو ماشوم دی او یو اژدها د خواله رااله، نو ماشوم ته پته نه لګي چې دا اژدها ده، ابا سره لبي کوي، اته به د لبو شیخ کاری. حالانکه یو لوی کس، یو پوهه کس چې هغه اژدها اینی او د اینه خبري، نو د اینه به یریږي، د اینه به ځان ساتي. نو کم کس چې څومره د کائناتو علم زیات لري دومره به دی زیات د الله تعالی نه یریږي. او کم ساینسدانان چې هغه د کائناتو علم زده کړی او بیا هم نه مسلمانېږي، نو دا هغو مسله د رټي. کم سړی چې رټه لګولي او د هغه خپل عقل نه وي، عقل جدا شی دی، ذهانت جدا شی دی، حافظه جدا شی دی. یو سړی به ډېر زیات ذهیني خو دونه غټ قمقل به چې د قمقلتوب به هغه قصې مشهوري. یو سړی به ډېر تیزه حافظه لري لیکن هغه به د عقل نه بالکل خالی. نو عقل د علم سره څه تعلق نشته دی، بلکې دا خو مشهوره مقوله ده، وای د دړی علم د پاره چټاکۍ عقل لازمی دی. کم خلک چې دا سره علم دړی او چټاکۍ عقل پکې نه، دا بیا د پیسې په ځای باندې نقصان کوي، دی بیا د خپل علم نه څه پیدا نشي حاصلولی. دا بس اسی یو چلتا پورتا کتب خانه. نو فرمایي چې عقلمن خلق دا دی چې دوی د اسمانونو او د ځمکې په پیدا کولو کې فکر کوي او دوی دا دعا غواړي، ربنا ای رب زمونږه ما خلقت هذا باطلا، تا دا هر څه په ذل نه دی پیدا کړي، دا د علم حاصلولو د پاره تا یو اسباب پیدا کړي دي چې په دې سره د دې د جوړون کی معرفت حاصل شي. سبحانك پاکی د تعالی را، ته پاک ذاتی، پزول کار کول، پزول شیزونه جوړول دا خو د یو قمقل کس کاری. الله تعالی خو د عیوب نه پاک دی. فقنا عذاب النار، پروردگار مونږ د جهنم د عذاب نه وساتي. ان یقینا فی خلق السماوات، په پیدا کولو د اسمانونو کې، والارض او ځمکه کې، واختلاف اللیل او په بدلیدلو د شپې کې، والنهار او ورځ کې، لآیات خامخا نښې دي لأولی الالباب د پاره د خاوندانو د عقل، الذین کسان یذکرون الله چې دوی یادوي الله تعالی، قیاما په ولاړه، وقعودا او په ناسته، وعلى جنوبهم او په خپل اړخونو باندې، ويتفکرون او دوی فکر کوي فی خلق السماوات، په پیدا وخت د اسمانونو کې، والارض او ځمکه کې، ربنا ای پروردگار زمونږه، ما خلقتها دا باطلا، ندی پیدا کړی دا پزول، سبحانك پاکی د تعالی را، فقنا عذاب النار وساته مونږ د عذاب د اور نه.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول کړي. موږ ته د قرآن پاک سمجھ بوجھ را نصیب کړي. د مرګ نه مخکې د عمل کولو توفیق راکړي. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.